د کندهار د کرنې اوبو لګولو او مالداري ریاست د کرنې امیر وایي په ټوله کې د کندهار کرنیزم ځکه د 200,000 هکټاره په شاوخوا کې ده چې د سږ کال د کرنیزو حاصلاتو مجموعه څه کم 1,200,000 ټنه اټکل سوي. د نوموړي په خبره سږ د میوجاتو حاصلاتو 1,150,000 او 698 ټنه اټکل سوي چې د تیر کال په پرتله 10% زیاتوالی کړی. 1,450,000 هکتاره زموږ د ارقامو له مخې د میوجاتو د کښت ساحه ده چې کلانی حاصل یې د ټنو په حساب باندې 1,250,000 ټنه شاوخوا باندې حاصل لرو. د کرنې ریاست دغه مسؤول زیاتوي د غلې دانې حاصلات 390,000 او 655 ټنه کیږي. د هغه په خبره همداراز سږ کال د پنبې حاصلات 8,000 ټنو ته رسیږي او تر څنګ یې 40,000 او 300 ټنه بیا د سبزیجاتو حاصلات دي او د فالزي نباتاتو حاصلات تر 40,000 ټنه پورې رسیږي. د 1,08,000 په شاوخوا کې د آبی او للمی غنمو د غلجاتو ساحه د کښت ساحه ده چې کلنی حاصل یې د ټنو په حساب باندې 380,000 په شاوخوا کې سږني زموږ د معلوماتو له مخې حاصل لرو. په ورته وخت کې کروندګر خوښ دي چې سږ کال ښه حاصلات ترلاسه کوي. غنمو سم دي مرضونه نه دي کړي، دواوې ستا دواوې هم پر پاشې دي، شی نه غواړي، بارانونه پر وسو، امبار یې ستا، اوبه یې پاله دي. اوږه خو سږ کال ډېره ښایسته اوږه ده، انشاءالله سوې هم ده، ډېره ښه اوږه سوې ده. په حلال کښت کې خو ډېر خوند شته، دونه خوند شته چې بلابود نه جوړېږي. دا یادونه ده چې د کندهار د کرنې ریاست د راپور پر اساس سږ د غلې دانې په حاصلاتو کې 10%، د میوجاتو په حاصلاتو کې 10%، او د پنبې په حاصلاتو کې بیا 6.8% زیاتوالی راغلی او تر ډیره د بازار موندنې په برخه کې هم د پام وړ کار سوی چې داخلي او بهرنی بازار خورا ښه دی.